السلام عليكم. دي طول بيج كي جي سمرا لكان دي سمرا جنا كان دي طول لونو خان تا زما سلام طول زما سلام قبول كي دي بيج كي زيم دير مدينة خلقا مصروفيات پا بنا باندي ما چرتا دمرا خاص دي بيج تزرا اختي نيما لما ویڈیوز قتلی ننسار چدي اسي اتفاق باندي ما يو ویڈیو چا ٹریکٹر چلاولو مال نو مسیر شو پتہ نہ سنم مال مزرا کل مانور ویڈیو گانے مو قتل خا خستہ خستہ ویڈیو گانے اس میں غرم کی بلکہ مازی گھر کی میو ویڈیو کتا زم کو یو درو رو رو نو آغا پدی من نے خبر وکلا چی دا جن کئی چی کمی دی اخپلی خپی اور لاسونو تصویران ور کئی نمائش کئی چی لگز سمر سپی رہے ما سمر تو رہے ما نو دی خبر سر ازم اختلاف ساتم چې جنکو دا سی کار نه دی پکار صحیح دی صحیح خبر ده بالکل تاسو بالکل صحیح ویلا ما تاسو ټول خبر سر چې دی بالکل زه اگری هم زه دا نه چې تاسو غلط وایي تاسو درون خوی کولو خو تاسو نه دانه پکار چې تاسو ویلې چې ځان ته وایي پښتانه خو د ډمانو کوي نو دې کې خو لکه موږ ټول جنکی راشو کنه تاسو دومره درون خوی کولو دومره ښې خبرې مه کړئ نو تاسو لکه دا نه وو پکار چې تاسو دا خبره کړې وې اور بله یو خبره چې ما ته پې اعتراض دی چې تاسو داسې ټولو مخ کې سګرټ لګوئ نو تاسو څه ثابت کول غواړئ د دې نه دې خبرې تاسو ډېر زم جواب غواړم که نه د دې سره څه ثابت کول غواړئ کم پښتونه لږ ته ګوره هغه به شوف کوي شراب به مخې ته ایښودي سګرټ به مخې ته ایښودي والله په دې کراچۍ کې موږ ته خلک وو چې دا ستاسو کلچر دی چې ستاسو دا ځوانان چې دی دغه نشو ته ماشو ته ناسي نو ما ورته ویل والله زموږ خو دا کلچر نه دی خو دا بس خلکو رانیول دی نو موږ هم کو سترګو شو خلکو ته یو دی دا فلم فلمونه چې جوړی په دې کې دا ښځې ګړېږي دسي دغه هم دی نو ورور زه ستا باندې زما هېڅ اعتراض نشته ته سکې ستا خپل لایف دی ته نشه کې سکې خو لکه تا دومره ښې خبرې وکړې نو تا له نه وو پکار چې تا په آخر کې دا ویلي وې چې خوی د ډمانو کول بس دغه هم